ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د طالبانو مرکزي پلاوي غړو مسکو د خپل سفر په ترڅ کې خبري ناستې کې وویل چې د سوریې راتګ پر وړاندې یوازینی خنډ د غني حکومت دی. یادې ډلې د مرکزي پلاوي مرستیال شیر محمد عباس تانکزي وویل چې له امریکا سره د سوریې هوکړې له مخې باید نوی حکومت رامنځته شي او هغه زیاته کړه چې موږ هغه وخت سوله کوو چې اشرف غني حکومت پرېږدي او استعفا ورکړي. د ولسمشر مرستیال ویان دوا خان مینهپال د طالبانو وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي د ولسمشر دوره اساسي قانون ټاکلې ده او ولسمشر غني به د خپلو دورې تر بشپړېدو وروسته ځای هغه کس ته پرېږدي چې د افغانستان د خلکو د رایو پر اساس وټاکل شي. اشرف غني وایي موقت حکومت هېڅ راز مشروعیت نه لري او دی د دې صلاحیت نه لري چې جمهوریت منحل کړي. ولسمشر غني چې د اسکن امنیتي مجمع لپاره بلل شوي بحث کې یې خبرې کولې وویل افغانان له موقت حکومت بدې خاطرې لري، ځکه په وینا د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ وروستیو پیښو وښوده چې دغه چاره د نظام د فشل کېدو سبب شوه. او طالبانو د امریکا هغه رد کړی چې ویلي یې د طالبان د تاوتریخوالي کمولو او القاعده سره د اړیکو پرې کولو په ګډون له امریکا سره د سولې تړون کې پر خپلو ژمنو نه ده درېدلې. طالبانو ویلي چې د دوحې تړون عملي کول د رواني لانجې یوازینی حال دی.